Comida de Socalo. Yo. Rafa Capo, tu güey, su. Masheri, Kasheri. Amunga que nada la galera. Yo, Amzuli, yo, que se me falo. Joda de que munga se ganó, que munga se la amarada. Todo que yo se ve. Es cool de wakto no razara. Ojalera muda. Salve a Panzos Cala de Munda. Talo Ushu, dale a Munda, dale a Tamala. Sale de Kedashi, del Mishi, Wadouki, Malum Shiba. No, Ho Hawa, Mirazak, de Shire Pesiat, de Munda Sara, de Adip Pesiat, de Munda Sara, de Munda Margaret. Takla sale, los te calva, calam y jalavale, calam para barakat agada, usalur kitabino, usalep hamde, uspem der moat dashi jane, no kitabino, uri, banasanke, banasanke. Ya ya sohrat ya maseliko, lari pori. داسه شاعری کړي و چې هغه ول شهرت مرکز او دی به خلکو خوخو ورته چې ماته یاد دی اوپرا د ګل بیلن دی یو پروګرام نو هغه په خصوصیت سره ډاکټر خالق زیار ته وویل چې امیر زاک تر نه ګوره هیر نشي او به هر ځای چې یا به لټوي او هغه زموږ ډېر نازولې و هغه ګل بیلن نو موږ په دک پسې ګرځېدو چې بیا هلک امیر رضاک را پیدا کوي د ګل بیلن د جګړو نه وي خو دغه شهرت هم موندی و او رښتیا خبره دا ده انسان په خپله زندګۍ کې د بلا مرحلو نه تېرېږي د ذهني کیفیتونو نه تېرېږي د قلبي وارداتو نه تېرېږي بل څه کېږي بل څه کېږي بل څه کېږي نو دی هر چرته چې تللی دی نو دا یوه دغه پکې وه دا وفا پکې وه چې خپل ځای له واپس راغلی او د خپلو ملګرو سره د یارانو دوستانو ځکه چې د دې نه بغیر یا زندګي نه کېده داسې کومه د یو بل سره اشنا شوي ګپونه مو ازار او خبرې مو د خندا خبرې هم لطیفه بازي هم را پکې وه بل څه بل څه بیا دې خو داسې یو مجلس ساس سړی و چې دته لطیفي ډېر یادې وې ډېر کیسې ورته یادې وې هغه به زموږ سره شریکولې ډېر به وخندولو ډېر به مسرور کړو خوشحاله به نو د هغه د کال دا لومبنۍ ورځ د هم په دې ورځ کې خاورو ته سپارلی شوې وو شکر دی هغه ملګري وو دغه یو څو کسان چې دا راغونډ دي بیا د یو ځای بل ځای نه راغلی په دې سور نور کې په دې سره غرمه کې هغه خپل کارونه پرېښود د دغه یاد دپاره راغون شو دا دومره شی نه و خو د ده دغه یاد چې کوم دی د هغه تازه کولو دپاره هغې راغون شو او د ته دا قبر هم شکر دی دې وړو جوړ کړی دی دې ته داد ورکوم چې دومره همت یې کړی دی چې دا جوړ کړی دی و اتی کله که څوک هم راځي دې قبر له او دا نا جوړه و نو دا زمونږ دغه به کمېب دا جوړ کړی دی او ساده جوړ کړی دی خو ډېر ښکلی جوړ کړی دی امیر رضاک زمونږ نه د یېرېدو هم نه دی نه به مو ویل شي او خدای دې بل داسې غم نه راولي چې دی په هېر نو مونږ په دې څو کاله کې په دوه څلور پنځه کاله کې مونږ ډېر ودرد